في ثقته في النقل ولم يتقدمه أحد في زمانه، وكان النهاية في العلم والحكم والرئاسة والقدر. يعني يحيى ابن معين أحمد إمام أحمد ابن حنبل أو علي ابن المديني ده إمام أبو يوسف رحمه الله بس قوالك هيت اختلاف ندكري أو ده بس زمانك هيتوك ترد نجد مخصوص أو واي بعلم حكم رياسات أو عزتك هذا انتهائي درجة رسالته. إمام محمد بن الحسن الشيباني رحمه الله واي ده إمام أبو حنيفة رحمه الله بزمانك أبو يوسف داس شديد مرسو چه ده وفات بيريو إمام أبو حنيفة رحمه الله وبشتني تورغلي أو مش ورسرو كم وقت إمام أعظم رحمه الله ده هغا ده كور سخراووتي ده أبو يوسف ده كور ده دروازه پر چارچو بيه لاس كششاوه أو ويويل كده زوان مرسي دای هغه تر ټولو عالم ترین د خلقو دی چې پر دغه باندې دی او مزکی ته اشاره وکړه. نو دا د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله شاهدی ده چې د امام ابو یوسف په باره کې وایي چې د مزکی پر مخ تر ټولو انسانانو ډیر لوی او ښه عالم دی. امام احمد ابن حنبل رحمه الله وایي که په یوه مسأله کې د درو نفرو قول سره یو سي د هغو څخه مخالف قول دې نه اورېدل کیږي. یو چا ورته وویل دغه درې څوک دي؟ ويل أبو حنيفة أبو يوسف أو محمد ابن الحسن. نو إمام أحمد ابن حنبل رحمه الله واي فأبو حنيفة أبصرهم بالقياس وأبو يوسف أبصر الناس بالآثار ومحمد أبصر الناس بالعربية. خطيب في تاريخ بغداد كي دا قاسم ابن الحكيم سخي روايات كوي شما دا أبو يوسف سخواوري دا شوالية کشکې زه پر هغه فقر باندې مړ سوی وای او د قضا و کارو ته نه وای داخل سوی، سره له دې چې الحمدلله ما هیڅ وخت په قصد سره ظلم نه دی کړی او نه مې یو مدعي تر هغه بل مدعي راتېر کړی دی، که څه هم دغه مدعي به پاچا و یا د بازار عادي سړی. ویل کېږي چې پاچا د ده د مځکې محصول ورمعاف کړی و خو ده به هغه خیراتاوه. عاصم ابن یوسف وای ما و ابو یوسف ته وویل طول خلقو پر دې اتفاق کړی وي چې په علم کې تر تا هیڅوک نه ده مخه کوي. یعنی ټول خلق پر دې متفق دي چې تر تا لوړ عالم نسته. امام ابو یوسف رحمه الله راته وویل زما علم د امام اعظم د علم په مقابل کې لکه یوه کوچنۍ واله د فرات و بغلته. او تاسې پوهیږئ چې فرات په عراق کې یو لوی دریاب دی چې بهیږي. د معلا ابن منصور څخه روایت دی چې امام ابو یوسف په ویل کم وخت چې زما قول د امام اعظم رحمه الله د قول سره موافق سي په خپل زړه کې مې د هغه قول دپاره قوت پیدا سي، او کم وخت چې په یوه مسأله کې اختلاف ورسره وکم په زړه کې مې د غرو په مثل ضعف او شک پیدا وي. محمد ابن شجاع وایي چې هغه مشهور او معروف عابد او زاهد معروف الکرخي رحمه الله د خپلو ملګرو څخه یو نفر هغه وخت د امام ابو یوسف و کور ته ورولېږي چې هغه مریض او ناجوړ و. نو معروف کرخي رحمه الله و خپل ملګري ته وویل ته ورسه وګوره، زه ګمان کوم چې ابو یوسف به وفات سوی وي. نو که د شخېدو دپاره راویستی ما ته خبر راکړ چې و جنازې ته یې ورسم. سړی ولاړ دی و روان دی، د ها خوا د امام ابو یوسف رحمه الله جنازه په مخه ورغله چې د ده د کور څخه یې راویسته او دا لته د ده په مسجد کې لمونځ پر ادا کړ او نږدې د ده و کور ته یې شخ کړ. سړي دونه وخت نه کوي پیدا چې د جنازې د لمانځه تر ادا کولو د مخه دي و معروف کرخي رحمه الله ته خبر ورکړ. کم وخت چې د جنازې کار پای ته ورسېدی نو معروف کرخي رحمه الله ته ورغلی او حال یې ورته ووایه. معروف کرخي رحمه الله ډېر غمجن سو چې د امام ابو یوسف رحمه الله د جنازې و لمانځه ته نسو حاضر، او پر دغه کار یې ډېر غم او افسوس کاوه. سړي ورته وویل یا ابا محفوظ، ته د یوه داسې سړي د جنازې پر نه حاضرېدو غم کوې چې هغه د پاچا د ملګرو څخه و، د قضا وظیفه یې اشغال کړې وه او و دنیا ته راغب و. معروف کرخي رحمه الله وویل داسې نه ده، برای مې خوب لیدی لکه زه چې و جنت ته ورداخل سم. هلته مې یو قصر ولیدی چې فرشونه یې اوار سوي و، پردې یې ځړول سوي وې.
غلمان د خدمت لپاره آماده ولاړو. ما پوښتنه وکړه چې دا قصر د چا دی؟ په جواب کې راته وویل شوه د یعقوب ابن ابراهیم الانصاري ابو یوسف دی. ما ویل یا سبحان الله، په کم عمل سره د الله عز وجل د طرفه د دغه مقام لایق وګرځېدی؟ هغو ویل دا چې و خلقو ته علم ورشاوه او د هغو پر آزار یې صبر کاوه. رحمهم الله جميعا. ابو امام ابو یوسف رحمه الله هغه عظم او جلیل امام په یو سلو درلس هجري سنه کې زیږېدلی او په یو سلو دو اتیا هجري سنه کې وفات سو. یعنی د امام ابو حنیفه رحمه الله تر وفات دو دیرش کاله وروسته وفات سو. او په دغه دو دیرش کلو کې د حنفي علم مرکز او مصدر و. او دغه رنګه د دغه حنفي مدرسې د فقه او علم مشري او قيادت د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله دوو نورو شاګردانو کړې ده، چې هغه دوه امام محمد ابن الحسن الشيباني او امام زفر ابن الهزيل رحمهما الله دي. او دا هم هغه کسان دي چې د دغه مدرسې د همیشه توب او باقی پاتې کېدو سبب ګرځېدلي دي. ورونو، دا ډیره مهمه ده چې موږ د امام اعظم رحمه الله د شاګردانو په باره کې خبرې وکړو، ځکه که موږ دغه نابغه شاګردان او د علم امامان ونه پیژنو په دې نسو پوهېدلی چې دغه لو او عظیمه مدرسه ولې او څنګه د همیش لپاره پرلپسې او همیشنۍ پاتې سوه. هغه چې دا مدرسه یې همیشنۍ کړه په خپله امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله نه دی، بلکې د امام اعظم رحمه الله شاګردان د دغه همیشه توب او باقی پاتې کېدو سبب دي، چې په دغه شاګردانو کې هغه ښکاره او بارزه شخصیت امام ابو یوسف رحمه الله و. او بیا هم د دغه بارزه او نابغوي شاګردانو څخه محمد ابن الحسن الشيباني رحمه الله دي. امام محمد رحمه الله د امام اعظم رحمه الله د هغه بې مثاله او فرد شاګردانو څخه دي. سره له دې چې د امام اعظم رحمه الله د شاګردۍ لپاره ډیر خاص ظروف او حالات وه، ځکه ده د امام اعظم رحمه الله سره فقط دوه کاله نه جلا کېدونکې شاګردي کړې ده. امام محمد ابن الحسن رحمه الله په یو سلو دو دیرش هجري سنه کې په عراق کې د واسط په ښار کې زیږېدلی دی، او بیا کوفې ته راغی، او په کوفه کې د امام ابو حنیفه رحمه الله څخه د فقه او حدیثو علم حاصل کړی دی. دلته یوه ملاحظه په کار ده. ګران اورېدونکي ښه متوجه سئ، امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله په یو سل پنځوس هجري سنه کې وفات سوی دی، او موږ وویل چې امام محمد رحمه الله په یو سل دو دیرش هجري سنه کې زیږېدلی دی. یعنی کم وخت چې امام ابو حنیفه رحمه الله وفات سو، د امام محمد ابن الحسن رحمه الله عمر فقط اتلس کاله و. نو دا څنګه کېدلی سي چې امام محمد رحمه الله دي د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله د ممتازو او بې مثله شاګردانو څخه وي؟ هو، پوره ملګرتیا او پرلپسې شاګردي چې امام محمد د امام ابو حنیفه رحمه الله سره کړې ده هغه فقط دوه کاله و. یعنی دغه شاګردي هغه وخت شروع سوه چې د امام محمد رحمه الله عمر شپاړس کاله و، او د امام ابو حنیفه رحمه الله سره فقط دوه کاله ملتزم نه جلا کېدونکي شاګرد وګرځېدی، او بیا امام اعظم رحمه الله وفات. نو تاسې متوجه سئ، ښه غور وکړئ، کم وخت چې دغه نابغه ممتاز متفوق شاګرد و خپل استاذ ته فقط دوه کاله دغه خاصه توجه وکړه، د تعلیم دغه لږ موده د ده دپاره په علم بار قافله او علمي لوی ثروت وګرځېدی. دغه ذکي متفوق او نابغه ځوان د علم د لوی بحر څخه دونه علم فضیلت او اخلاق په ځان کې جمع کړه چې د همیش دپاره یې د ائمة الاعلام و ډلې ته ځان داخل کړي. ویل کېږي کم وخت چې امام محمد رحمه الله
د علم د زده کولو دپاره اول وار و امام اعظم ابو